ظلم ده سخت ظلم ده د موږ په وطن باندې دوی کوم مخکیم راغلی او شل کاله چې لاسته راوړنې وکړلې خپل ادب ته راغلي او پوه شولې موږ وطن یې ړنګ کړ ویجاړې کړې پوه شولې امریکا هېڅ وخت موږ په ګاټه باندې کار نه ده کړی هر وخت موږ افغانانو سره ظلم کړی ده نړیوالو قوانینو بغیر په موږ باندې حملې کړي دي نو بدې کړي دي پوه شولې سختو ټکو باندې موږ دا غندو امریکا دروغ وایي هسې موږ وطن ته یو پلمې او بانې لټوي موږ په خاوره باندې تجاوز کوي زیاتی کوي ظلم کوي هېڅوک هم د موږ په خاوره کې نشته دا ناممکنه خبر ده دروغ نړیوالو ته هم دا پیغام داسې بیا دې موږ په خاوره باندې هېڅ وخت تجاوز نه کوي که تجاوز یې کوو دا خو ظلم ده زیاتی ده تجاوز کاو کنه موږ هم کولای شو داسې غاغمتون کې ځواب ورکو امریکا سره به سخت چیلنج ورکو امریکا چې له خاورو سره به امریکا خاورې کو هغه دا خو معلومه ده خاره ده چې سرغړونه کړې ده نو دا خو انشاء الله یو ځنیم لکه یو چې په کلک وټکو نو غندم نو دا هر یو ځوان هر یو زموږ د وطن ساتونکي په کلک غندي خو انشاء الله تعالی کچیر دوهم ځلې د پاره دا چې سرغړونه وکړله نو موږ هر یو ځوان اشتشهادي حملې ته تیار ده چې اشتشهادي حمله د دوی په خپل هیواد کې وکړو نو انشاءالله دغه کوم درونه حملې چې دوی کړي دي نو دغه به هم انشاءالله تعالی پوښتنه ترې کوو چې دوی په خپل سر سرغړونه کړې زموږ په هیواد کې دوی درونه حملې کړي دي.